السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتہ. حمید و مسلم وبعد. یو محترم رور د مزارعات باره کې پوښتنه کړې ده. نو جناب محترم د مزارعات د صحت لپاره هو تقریبا او ډیر اوږد تفصیل دی پکې کنه. خو خلاصه دا ده چې د مزارعات درې صورتونه جایز دي. صرف درې صورتونه، چون کې مزارعات کې اختلاف دی د امام ابو حنیفه رحمه الله په نسبت باندې دا بالکل جایز نه دی، لیکن د صاحبینو په نسبت جایز دی او فتوا په قول د صاحبینو ده. نو مزارعات چې جایز دی به ورکی شرایط سره جایز دی کنه. نو هغه شرایطو کې یو شرط دا دی چې را من علیه البذر، دا بیان من علیه البذر دا د هدایه عبارت دی کنه. څلورم شرط پکې دا دی بیان من علیه البذر قطعا للمنازعه واعلاما للمعقود علیه. نو لنډه وګړه دا د درې صورتونه جایز دي د مزارعات. اول صورت دا دی چې زمکا او تخم به د یو سړی وي او بقره او عمل به د بل سړی وي، یعنی د دې اړول او بیا ورکه هغه کې نور عمل کول دا به د بلی. دویم صورت د جواز دا دی چې صرف زمکه د یو سړی وي، بذر یعنی تخم او بقره او عمل دا به د بلی. دریم صورت دا دی چې زمکه تخم او بقر به د یو سړی او عمل به د بل سړی. دا درې صورتونه پکې جایز دي. نور پدې کې یو صورت هم جایز نه دی. دا باقاعده تور سره هدايه کې عبارت ان كانت الارض والبذر لواحد والبقر والعمل لواحد جازت المزارعه. دا ګوره چې د یو سړی زمکه او تخم یو د بل سړی بقره او عملی، یعنی نن سبا د بقر نه مر ټریکټر میکټر او دا شیان واخله د دې خرچي. دویم صورت د جواز دا دی وان كانت الارض لواحد والعمل والبقر والبذر لواحد جازت. دا هم صحیح دی ځکه دا هدايه عبارت ته صریحي. زمکه د یو سړی دا او عمل او بقر یعنی نن سبا ټریکټر او دا خرچي مرچي، والبذر او تخم دا د بل سړی دی. دریم جائز صورت وان كانت الارض والبذر والبقر لواحد والعمل لاخر جازت. یو سړی د پاره زمکم دا تخمم دی او ټریکټر میکټر خرچیم دی او بل صرف عمل دی، دا هم جایز دی. نو دا قرنګي ما درته اته شرایط دي. هغه کې څلورم شرط دا دی بیان من علیه البذر قطعا للمنازعه کنه. نو وګوره او پاتې شو دا تاسو چې خبره کړې کنه چې یاره د بذر یعنی تخم به نیمی، نو دا مسله باقاعده تور سره فتاوا شامی ذکر کړی ده. فتاوا شامی عبارت در واخله دفع رجل ارضه الى اخر. یو سړي خپل ازمکه بل چاته ورکړه علی ان یزرعها بنفسه، د دې لپاره چې دی به په خپل کوي بل چاته به دی بیا نه ور کوي کنه. والبذر بینهما نصفان، او تخم به د دوی په منځ کې نیمی. والخارج بینهما كذلك فعملا على هذا فالمزارعه فاسده. دا وګوره نو دا مزارعات بالکل فاسد دی. دا قرنګي دا مسله احسن الفتاوا کې ذکر ده. احسن الفتاوا کې د سی ورته ویلي دي چې را یو چاته یو سړی دغه باندې ورکی زمکه او ټیوبیل دا تاسو برمو خو دا کنه برمو شیشې دی ویلې زمکه او ټیوبیل یعنی ټویل دا دی و سړی دی او عمل دبل ملګری دی. خو لیکن مسله دا ده چې بیچ کات او ټریکټر کا خرچه مشترک هو. نو دومره دا چې مثلا بیچ دی دغه ته وای تخم ته وای او کاد دی دغه ته وای دا چې پکې اچوي راغټوي چې سره او ټریکټر د دې خرچه به مشترک وي. نو دا ورته بیا لیکلي دي صورت مسوله میں مزارعات کې مذکوره صورت موجداتا کم صورت ویلې دي چې زمکه او ټیوبیل به دی وسړي او عمل به د بل سړي وي او بیچ او دا چې کوم تخم دی او د قرنګي سره دا او ټریکټر کا خرچه مشترک دی و یہ شرعی اعتبار سے ناجائز ہے. دا وګوره دا صورت فاسده ده. نو التم باقاعده طور سره صراحتا لیکلی چې والبذر بینهما نصفان فالمزارعه فاسده. دا شامل ده او دا قرنګ احسن الفتاوا کې باقاعده طور سره لیکلی دي کده دغه خرچه دا به په یو باندې وی چې هر طرف ته وي هغه دی بیا دغه پکې ډیر اخلي حصہ دی پکې ډیر اخلي چې څوک تخم ور کوي یا نور مزید خرچه ور باندې کوي هغه دی حصہ ډیر اخلي په نسبت سره د هغه چاته چې هغه مناسب تخم او د مزید خرچې نه ور کوي دغه هغه خرچه دی لګرا کم کی یعنی مناسب فیصد دی زیاته کی یو د 1% اخلي بل او یا بل د 40% اخلي بل شپې ته دغه ترتیب دی پکې وکی. خو کچیرته د سره خرچه یا د ټریکټر خرچه او یا بذر تخم د نیم په نیمه ک نو بیا ګوره دا صورت فاسد دی. د اجاره فاسده وي. اجاره فاسده کې ملک راځي خو لیکن دا ملک خبيثي سړی د دیشي مالک کیږي خو لیکن خبيث ملک دی، یعنی مطلب ناجایز ملک دی. نو د دې وجه نه دا کار به خوند دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.